سلامونه نیکې هیلې او احترامات ګرانو ملګرو نن په ملکنډ پوهنتون کې د سرګودۍ یونیورسټۍ او ملکنډ یونیورسټۍ په اشتراک باندې یو نېشنل کانفرنس کیدونکی دی. دې کانفرنس ته د ټول ملک نه بلا ګډون کوونکي راغلي دي. دغه یو شرکا نن باغډیرۍ ته راځي د لږ ټیم دپاره په یو شارټ ټریپ باندې. نو د هغوی نه به پوښتنې کوو د دې ځای په حواله، د لور دیر په حواله، د باغډیرۍ په حواله، د دې ځای د خلکو په حواله، او تاسو ته به د الخیام نیوز چینل په شیشه ښایو. هیڅ چېرته هم مه ځئ، موږ سره اوسئ. دغه یو بل میلمه سره ولاړ یو، د هغه نه پوښتنه کوو. سر السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. सर अपना मुख्तसर सा तारुफ कीजिए. जी मेरा नाम काशिफ बशीर है और मैं कॉमसेट सेप्टाबाद से आया हूँ. PhD फार्मेसी डिपार्टमेंट का स्कॉलर हूँ. सर आप यहाँ पहली मरतबा आए कि या नहीं, हम मालाकांड में दूसरी दफ़ा आए हैं सवात में, लेकिन इस जगह पे पहली दफ़ा आए हैं. सर जो आप बागडेरई पहली मरतबा आए तो आपने यहाँ को कैसे पाया, इस इलाके को? सबसे पहले तो इस इलाके का मंजर बहुत प्यारा है. दरख्त, ग्रीनरी हर जगह पे, बहुत अच्छी हवा चल रही है ठंडी, ना इसमें वो गर्मी है, ना पसीना है, ना कुछ है. बहुत अच्छा फील हो रहा है, दिमाग आके यहाँ तरोताज़ा हो गया है. सर एक आम तासुर जो पश्तूनों के मुताल्लिक है कि वो दहशतगर्द है या वो वगैरह वगैरह, तो उसके बारे में क्या कहते हैं? आपने यहाँ आकर क्या महसूस किया, क्या फील किया? जी ये तासुर बिल्कुल गलत है. हमारा पश्तूनों से बहुत अरसे से ताल्लुक़ है, बल्कि मैटक का रहने वालों तो हमारे साथ ही पश्तून है. ये तासुर गलत है. हाँ, अगर कुछ 1% हो तो उससे ये नहीं कहना चाहिए कि सारे गलत हैं. ठीक है जी. और बहुत मेहमान नवाज लोग हैं, दिल के बहुत साफ़ हैं, जो बात होती है मुँह पे कहते हैं. अपना मुख्तसर सा इंट्रोडक्शन कीजिए. मेरा नाम हाफिज़ माजिद रशीद है, मैं बहावलपुर से बिलोंग करता हूँ और कॉमसेट यूनिवर्सिटी एबटाबाद में PhD स्कॉलर हूँ. अच्छा सर. सर अपने इलाके में आपको वेलकम करते हैं. थैंक यू वेरी मच. सर आप यहाँ पहली मरतबा आए या? जी मेरा फर्स्ट विज़िट है यहाँ का. तो यहाँ खानपुर के इलाके बागडेरई में हम यहाँ अभी मौजूद है, तो आपने इस इलाके को किस तरह कैसे पाया? सर मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है वो गंदम के खेत हैं, जो ये मतलब कि ढलवान सी शक्ल है इनकी. ये मुझे सबसे प्यारा लगा यहाँ पे. अच्छा सर. और यहाँ के लोगों के बारे में क्या तासुर है आपका? ये बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज हैं, जो मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा. अच्छा. और जो पख्तून के बारे में है वो ये है कि मेरे बहुत सारे दोस्त जो हैं वो पख्तून हैं और आई लव देम. ठीक है सर. और स्कॉलर साहब, डॉक्टर साहब की मौजूदगी में हम दुनिया को ये पैगाम देना चाहते हैं कि पश्तून अमन पसंद लोग हैं, पश्तून मेहमान नवाज लोग हैं, पश्तून सियाहत को पसंद करते हैं, उसको प्रमोट करना चाहते हैं. थैंक यू सर. दा महाल सरा د ملکنډ پوهنتون د PhD ډاکټر پروفیسر سے بولاړ دی. هغوی نه پوښتنه کوو. سر السلام علیکم. السلام علیکم جی. سر دلته راغلی یې، هڅه مو څه ده سر لږ زمونږ ویورز د دې نه خبر کړي چې دا څه پروګرام دلته روان دی؟ دا د فارمسي ډپارټمنټ د سرګودۍ یونیورسټۍ او د ملکنډ یونیورسټۍ د هغوی په شریکه یو سیمینار دی. دا کسان دي موږ راوستي چې د دې وطن ښکلا ورته وښیو، د دې وطن ثقافت ورته وښیو چې پښتنو کې څومره ثقافت دی، څومره مینه پکې ده. نو دوی د دې خوندورو اغانو نه چې دوی خوندونه واخلي، د دې خلکو د میلمستیا نه خوندونه واخلي، او لږ ډېر د دې دغه ماحول نه، د ګډوډ ماحول نه راشي او لږ ریلیکس. نو سر د دوی څه خیال دی دغه میلمانه چې راغلي دلته خوشحاله دي، باغډیرۍ یې خوښه شوه که څنګه؟ نو دا چې په جنت کې به څوک خفه وي، د هر سړی به خوشحاله وي. ډېر بهترین دی او دوی ما د دې تاثرات دغه کړل، نو دوی په خپله باندې ډېر زیات خوشحاله دي او پکار ده چې خوشحاله شي. سر ستاسو دغه کار ته، دغه زیار ته سور سلام ځکه کوو چې دا یقینا ټولې دنیا ته یو د امن میسج ورکول دي. په دې اړه څه وایي؟ زه دا وایم، زه په خپله باندې د شعر و شاعرۍ سره هم لږ ډېر تعلق لرم. زما یو شعر دی چې هغې کې دا وایم که نه چې زه امن غواړم دهشتګرد نه یم. زه امن غواړم دهشتګرد نه یم. څوک چې امن خوروي زه یې مورید یم. نو دلته پښتانه د امن خلک دی، د میلمهدوست خلک دی. مونږ امن غواړو او امن چې په ټوله نړۍ کې امن شي نو مونږ به ډېر زیات خوشحاله یو. بل زمونږ دا وطن دی چې دا ښایسته شي او امن پکې راشي. نو زه وایم چې که څوک د پښتونخوا له د مرور امن په خوله کړي که نه، نو دې ځای ته بیا چې دی نو بیا پښتونخوا ته په اوس هم کې بیا یو ځای هم نشي رسېدی. ما یورپ هم کتلی دی، انګلینډ مې هم کتلی دی، او پښتونخوا ده. استاد محترم جناب پروفیسر ډاکټر نثار صاحب را سره ولاړ دی، هغوی نه تپوس کوو. سر السلام علیکم. وعلیکم سلام. زلمیه څنګه؟ خیر دی سر. خیر دی سر. اول خو سر په خپل علاقه کې راته ویلکم وایي. مننه، ډېره مننه.
او تاسو زه خو ډېر خوشحاله شوم چې زما یو شاګرد چې دی هغه هم په یو داسې مطلب ایجوکیټډ انوایرمنټ کې دی چې هغه د خلکو سره خپل ویوز چې دي نو هغه شیر کوي او د خلکو هغه تاثرات چې دي نو هغه خلکو سره شیر کوي نو زه په دې ډېر زیات خوشحاله شوم. دا سر ستاسو اثر دی ستاسو نه همدغه زده کړه کړې الله مو لره. سر دغه میلمانه راغلي دي باغډیرۍ ته راغلي یئ ستاسو څه نظر دی او میلمنو څه خیال دی چې باغډیرۍ څنګه خوښه شوه نه؟ موږ چې راتلو د دې ګاډي کې د سټوډنټان ناست وي چې یاره یو خو د سوات باغډیرۍ ده او بله د دیر. موږ چې راتلو نو موږ دا خیال و چې دا د سوات د باغډیرۍ خبره کوي ځکه موږ وی چې یاره سوات باغډیرۍ کې خو به هلته اوبه دي او دیر سایډ چې دی نو زموږ دا ډرای ټمپریټ ریجن دی نو چې دې کې به دومره شینخایي او که به نه وي. خو چې موږ رالو نو واقع چې زویمه چې دا ډېر ښایسته ځای دی او چې کم ویجیټیشن پکې مینټین کړی دی نو دا خو آوټسټینډینګ دی. بل په دې کې ما یو انټرسټینګ خبره دا ولیده چې د واټر هارویسټینګ یو دغه پکې هم شته دغه ځای کې دا هم واکوې ده او هم پکې واټر هارویسټینګ کېږي نو ساینټیفیک ټچ پکې هم دی نو زما دا ایریا چې ده نو ډېره زیاته مې خوښه شوه. سر زما خیال دی تاسو خو په ریسرچ سایډ باندې لاړئ خو زموږ ویورز ته لږ د دې د ښکلا متعلق په ساده ټکي کې ووایئ. نو زه به دا ووایم چې یاره خلک چې راشي نو ویې بینې ډېر ښایسته ځای دی او ډېر یخ ماحول دی پکې او بل دا چې دا آوټینګ دپاره یو پیسفول ځای دی نو زه خو به ریکمنډ کوم چې هر سړی ورته راشي او د دې نه مزه واخلي ځکه چې اوس وګورئ چاپېره ماحول ډېر زبردست دی. بل دا سپاټ چې پکې جوړ شوی دا ډېر زبردست نو زه یم چې هر سړی ورته راشي نو ډېر ښه وایي. ډېره مننه سر. ملکنډ پوهنتون باټنۍ څانګې پروفیسر ډاکټر تورجان صاحب را سره ولاړ دی د هغوی نه د باغډیرۍ متعلق پوښتنه کوو. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. چې څنګه خیر دی؟ خیر دی سر شکر دی. سر اول خو دا دی چې زموږ علاقې ته راغلي یئ نو ښه راغلاست دته وایو په خیر راغلی. جزاک الله ډېره مننه. واقعي باغډیرۍ چې موږ هلته را روانېدلو نو موږ دومره دغه نه وو چې واقعي باغډیرۍ اول خو معلومه نه وه. موږ د سوات باغډیرۍ لرو چې ویزټ ته رالو دغه رالو ماشاءالله ښه پکنیک سپاټ دی. دا سر پر د فرست ټایم تاسو راغلی که مخکې راغلي؟ فار د فرست ټایم. ډېر ښه. څه ګڼئ سر د دې ځای د خلکو متعلق هم څه خیال دی او د دې باغډیرۍ متعلق څه وایي؟ خلک خو خیر آبادي خو پکې موږ دومره ویزټ نه کړلی شته یا نشته دی خو ماشاءالله ډینس فارس پکې دی او ډېر ښه دغه دی. بس الله دې بارانونه وکړي چې کوم دغه سطح پکې کمه شوې ده نو الله دې دغه وکړي او نور ماشاءالله فارسټ پکې ډېر ښه فارسټ دی ډېر ښه پکنیک سپاټ دی بار بار راتلل پکار دي او موږ هم د دې کانفرنس چې څومره میلمانې دي کراچۍ ده اسلام آباد دی لاهور دی مختلف ایریا نه راغلي او د دې ځای ته وزټ کړی دی. ډېره مننه سر. اصل کې کم کانفرنس چې د فارمیسي والا ارینج کړی دی نو ډېر زبردست او دلته کم سایټ ویو له موږ چې کوم راغلي نو باغډیرۍ سوات باغډیرۍ چې کوم دا او یا دیر والا باغډیرۍ چې کوم دا نو دواړه سیم دي خو دلته دیر والا کوم باغډیرۍ چې دا دې ته موږ ډېر مخکې هم راغلي اوس هم راغلي نو ډېر خوند کوي او ډېر زبردست ماحول دی او کم پلانټ بایوډایورسټي چې کوم دلته ډېره زیاته ده. څه ګڼئ د دې ځای خلک څنګه دی او دغه ښکلا زموږ ویورز ته څه وایي؟ او ډېر میلمهدوسته خلک دی. دا کوم میلمانه چې د بهر نه راغلي هغه آیا دلته خوشحاله دي؟ ډېر زیات خوشحاله دي او دا طرف ته چې کوم موږ دلته ویزټ باندې راغلو نو دا ډېره مزه کوي. ډېره مننه. تھینک یو. پی ایچ ډي سکالر مراد صاحب را سره ولاړ دی هغوی نه تپوس کوو. السلام علیکم. ډېره مننه تاسو مله خبرو کولو مو غوره کړه. اول خو ټول نول الخیام ټي وي چې دی لوور دیر واله زما څومره خیال دی او لوکل چینل دی نو ستاسو ډېر ښه وکړل چې دلته کې رالی او خبرو کولو مو غوره کړه. نو خاص کل کې مونږ چې کوم یو نن سبا چې کوم دی په خبره په د بوټو په کنزرویشن باندې کوو چې پلانټ په مونږه څنګه کنزرو کوو او زمونږ کوم را روان نسل چې دی هغو له مونږ کم بوټي ورکوو. نن سبا که مونږ وایو چې دا فلورا چې کومه ده دا د تاسو اینی دا پای نه سودا چې ولاړ دي دا که وګورئ زموږ خلک چې دی نو هغه زیات نه زیات څه کوي د هغې کټینګ کوي او د ریپارسټریشن چې دی د هغې څه دغه نشته. نو مونږ د عام لوکیلیټي یا کمیونټي چې کومه ده هغې له مونږ به دغه ورکوو چې څومره کټ کوئ نو د هغې په 2 چنده چې کوم دی د هغې له پاسه مطلب د نهالولو یا د سوینګ چې کوم دی د هغې دغه وکړو. پی ایچ ډي سکالر ډاکټر ثناء الله را سره ولاړ دی د ملکنډ پوهنتون د باټنۍ څانګې هغه د باغډیرۍ متعلق څه وایي راځئ چې واورو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما نوم ثناء الله دی پی ایچ ډي سیکنډ سیمسټر سټوډنټ یم یونیورسټي اف ملکنډ. دا د
پلانټس باندې یو کانفرنس و نېشنل سطح باندې سرګودي یونیورسيټي او د ملکن یونیورسيټي دلته کې دا کسانې راوستي و شارټ ټریپ ته ډینر بدل دي موږ دلته راځو خو فرست ټایم رالم دلته باغډیری خو په سواد کې هم دا او دا راته پته نه و فرست ټایم مې دا نوم واورېدو نو دلته کې رالو د بایوډایورسټي ته چې ګورو د دې کې د پلانټس ته دغه ته ان شاء الله بیا مو اراده چې دلته چېرته فیلډ ټریپ ولګو د پلانټس کلیکشن وکړو او نور داسې وګرځو ملګري راولو او خلکو ته ووایو چې یاره داسې یو ځای شته په لور دیر کې چې باغډیری نوم دی ډېر ښکلی دی چکر ځای دی او زموږ دا ملګري ټول راغلي خلک ډېر زیات انجوای کوي هر کله راشئ هر کله به درته ښه راغلاست وایو هر کله راتلی شئ مننه دا وخت د نورو زلمو سره ولاړ یو د هغوی نه تپوس کوو السلام علیکم وعلیکم السلام خپله لنډه پیژنګلو وکړئ جی زه د اپر دیر یم ضیاء الاسلام یم په ملاکنډ یونیورسټي کې د فارمیسي فاینل سټوډنټ یم فاینل ایر نن دلته باغډیری ته راغلي یئ دا څه پروګرام دی څه چل دا جی زموږ یونیورسټي کې 2 ورځې نیشنل کانفرنس و پلان ټو فایټو میډیسن پوټ ټو فایټو میډیسن د دې باره کې سرګودا یونیورسټي او ملاکنډ یونیورسټي په شراکت باندې د دوه په کولیبریشن باندې نو هغه کې یو ټریپ دلته دغه شی ډینر پارټي زمونږ علاقه ته څنګه ښکاري باغډیری متعلق زمونږ ویورز ته څه وایي باغډیری خو ډېر ښکلی ځای دی موږ نوم اورېد هلته یونیورسټۍ کې چې وو خفه وو چې دا به داسې ځای خو چې دلته رالو نو ډېر زبردسته ځای دی موسم هم ډېر زبردسته دی او ډېر انجوای هم کوو دلته ډېره مننه باغډیری کې را سره د سرګودي یونیورسټۍ یو سټوډنټ ولاړ دی د هغه نه تپوس کوو پښتو مې جی صاحب اردو میں آپ اچھا څنګه یې ښه الحمدلله خپل تعارف را سره وکړئ ما نوما شعیب انور دی جی او ډسټریکټ کرک سره تعلق لرم جی او ایم فل بایو کیمستري یونیورسيټي اف سرګودا نام کوم لاست سیمسټر مې دلته دیر ته راغلی یئ په دیر کې باغډیری ته راغلی یئ دغه ځای مو خوښ شو که نه یاره زه خو څو پیرې مخکې هم راغلی یم ملګریانو سره او ما ته خو چې کله هم راځم ما ته نوی لګي او زه ډېر زیات انجوای کوم ځکه چې دا دومره زیاته ښکلې علاقه ده او ډېر مهمان نواز خلک دي یقینا سره ما چې کله اورېدی چې دیر کې او یونیورسټي اف ملاکنډ کې کانفرنس دی ما په مخه باندې د دې لپاره رجسټریشن وکړو ځکه چې ما ته پته وه چې علاقه چې کومه ده ډېر زیاته ښکلې ده او بله دا خبره چې فرست نن کومه ډې چې سیشن وله وچلېدله ډېره زبردسته وه او ډېر مونږ هلته څه ډېر څه ولیدل او ډېر څه مونږ ګرومینګ وشو نو امید ده چې انشاءالله مونږ بیا راځو دیر له او بیا به راځو مننه کڼ پوهنتون د فارمیسي ډپارټمنټ یو سټوډنټ را سره ولاړ دی هغه نه تپوس کوو السلام علیکم وعلیکم السلام خپل تعارف را سره وکړئ جی محمد اقبال نوم دی فارمیس 8 سیمسټر دلته باغډیری ته راغلي یئ څه ګڼئ باغډیری مو څه خیال دی څنګه مو لیده یاره فرست ټایم خو لیده ډېر باسې سوچ خو کوو چا وي ښه ځای دی چا وي ښه ځای دی خو چې ما فرست ټایم ولید ډېر مزدار ځای دی ډېر ښکلی ځای دی بل ډېره ګرینري ده پکې ډېر ښایسته ځای دی داسې ښایسته ځای لکه مونږ دیر کې بر لړم غاړه تلي هغه طرفونه تلي خو داسې ځای مونږ نه لیدلی ډېر ښکلی دی په خپل د کوم ځای زه د بونیر یم بونیر خو په خپله هم ډېر ښایسته دی او تاسو ته چونکې تاسو په خپله ښایسته یې نو هر ځای ته ښایسته ښکاري مننه مو کوو ملکن پوهنتون د کیمستري ډپارټمنټ د یو طالب علم سره ولاړ یم السلام علیکم وعلیکم السلام خپل لنډ تعارف را سره وکړئ زما نوم چې دی نو هغه قیصر خان دی زه د کیمسټري ډپارټمنټ د بی اے سټوډنټ یم او کانفرنس مې ډېر زیات انجوای کو او خپل پوسټر پریزنټیشن هم پکې هم وکړو او اوس باغډیری ته راغلي یو دلته ډېر ښکلی ماحول دی ګرینري هم سیوا ده او داسې اکټیویټي پکار وي د سټوډنټ د ریفریشمنټ لپاره د هغو د فردر د ګروت لپاره داسې اکټیویټي پکار وي ملکن یونیورسيټي د یو بل شاه زلمي نه تپوس کوم السلام علیکم وعلیکم السلام انټروډکشن را سره وکړئ خپل زما نوم آصف نواز دی او ملکن پوهنتون کې فارمیسي ډپارټمنټ کې څانګه کې زما پنځم کال دی اخرنی او دا کانفرنس چې نو د پرې باندې د سټوډنټ سره د سټوډنټس ډېر ایکسپوجر کیږي او دا 2 ورځې کانفرنس دی یو نن اولنۍ ورځ ده بیا سبا بله ورځ ده او دې کې د سټوډنټس کم ریسرچر چې کم سکالر چې هغه خپل پریزنټیشن کم ساینټسټ چې هغه خپل پریزنټیشن پرې کې دغه کې پریزنټ کی او سټوډنټس ته پکې دا زموږ عام سټوډنټ بیچلر سټوډنټ ته پکې دا ایکسپوجر وشي چې دی لکه پارې د باونډ پاتې نشي او دغه کې پاتې نشي دې ته ایکسپوجر وشي او په خپل د کم مخکې چې کم هر څه کېږي د هغې کې لکه بولډ شي بل رور نه تپوس کوو السلام علیکم وعلیکم السلام جی خپل مختصر تعارف را سره وکړئ زما نوم خالد خان دی فارمیسي ډپارټمنټ 10 سیمسټر مې دی او یونیورسيټي اف ملاکنډ نه کانفرنس ارنج شوی دی 2 ډیز دپاره او نن زموږ پکې اولنۍ ورځ ده
ریسرچرز راغلي سرګودا یونیورسيټي نه هغه نه مونږ ډېر زیات څه زده کړل هغوی زم سره خپل آیډیاز شیر کړل هغوی زم سره کوم ریسرچ کړی دی هغوی زم سره نیو آیډیاز راغلي هغه هم ته شیر کړل سټوډنټس ته موقع میلاو شوه هغوی د کوېسچنز وکړل او اوس مونږ راغلي وو باغډیرۍ ته ریفریشمنټ لپاره سټوډنټس راغلي دي نو داسې کانفرنس ارینج کول پکار دي سټوډنټس لپاره د هغوی د ریفریشمنټ لپاره چې د هغوی ایکسپوجر وشي دغه باغډیرۍ ته راغلي دغه ځای په هکله زموږ ویورز ته څه وایي ستاسو ویورز ته زه دا ویل غواړم چې دا ځای ډېر زیات ښایسته دی هر یو کس له راتلل پکار دي دا ځای ته چې انجوایمنټ وکړي او خپل فیملی سره راشي خپل ملګرو سره راشي سرگودا یونیورسٹی کے پروفیسر کے ساتھ کھڑے السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر اپنے علاقے میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں تھینک یو جی تھینک یو ویری مچ یہاں کے علاقے کو آپ نے کس طرح پایا یہاں کے لوگوں کے بارے میں یہاں کی خوبصورتی کے بارے میں ہمارے ویورز کو کیا کہیں گے ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے نیچرل بیوٹی ہے بہت خوبصورت علاقہ ہے دا پیپل آر ویری جنرس ویری آفرنگ ویری جنرس ہاسپٹیلٹی اور الحمدللہ امن ہے خوبصورتی ہے لش گرین ماؤنٹینز ہیں سر ایک عام تاثر جو پشتونوں کے متعلق ہے کہ وہ دہشت گرد ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے یا آ کر آپ نے کیا فیل کیا کیا محسوس کیا ایسی کوئی بات نہیں ہے الحمدللہ وی آر فیلنگ ویری کمفرٹیبل جسٹ لائک ایٹ ہوم بڑا پیار ہمیں ملا یہاں اور ساری یونیورسٹی ہمالہ کنڈ میں جو فیکلٹی تھی اصل میں ہم یہاں ایک کانفرنس ہے جوائنٹ کے لیے آئے ہیں یونیورسٹی آف سرگودا اور یونیورسٹی آف ہمالہ کنڈ جو ہیں انہوں نے مل کے ایک کانفرنس کی ہے پلانٹس کے اوپر جس کا مقصد یہ تھا کہ آپس میں ہم فیوچر میں فردر جو ہے کولابریشنز کو اسٹرینتھن کریں اسٹوڈنٹ فیکلٹی ایکسچینج پروگرامز ہوں کو ایم او یو سائن کیا ہم نے ریسنٹلی یونیورسٹی کے ساتھ اسی سلسلے میں اسی کہہ لیں کہ ایک ایز اے پارٹ آف دیٹ جو ہے یہ ایکٹیویٹی ہے جس میں ایک پورا ہمارا ڈیلیگیٹ ہے جس میں پروفیسرز ہیں اسٹوڈنٹس ہیں فیکلٹی وہاں سے ہم تقریباً 20 لوگ جو ہیں یہاں پہ اس میں ہم پارٹیسپیٹ کرنے آئے ہیں اور ہم اس میں کو آرگنائزر بھی ہیں کیونکہ یہ جوائنٹ وینچر ہے تو بڑا اچھا لگا یہاں آ کے اسپیشلی نیچرل بیوٹی اور پھر یہاں کے جو لوگ تھے بڑے ملنسار اور بڑا انہوں نے ہمیں جنرسلی جو ہے ویلکم. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر اپنا مختصر سا تعارف کیجیے. ڈاکٹر عبدالرؤف ایسوسیٹ پروفیسر ڈپارٹمنٹ آف کیمسٹری یونیورسٹی آف سرگودا. جی ہم یہاں پہ ایک ڈیلیگیشن لے کے آئے ہیں. یونیورسٹی آف مالاکنڈ میں ایک کانفرنس ہو رہی تھی کہ پودوں کو ہم استعمال میں لائیں اس طریقے سے کہ وہ ہماری غذا کا حصہ بنے بطور دوا. تو کہ انسان جب بیمار پڑتا ہے تو اس میں بہت ساری ڈسفارمیشنز ہوتی ہیں باڈی کے اندر, تو فوڈ کو ہم ایسا استعمال کریں کہ وہ ہمارے لیے دوا کا کام کرے. یہ تھیم تھا اس کانفرنس کا, جس سے لے کے بہت سارے لوگوں نے کچھ اپنا کام پیش کیا. کل بھی انشاءاللہ اور پریزنٹیشنز ہوں گی, اس میں اور چیزیں تحقیق کے حوالے سے سامنے آئیں گی. تو یہ ایک اصل مقصد تھا جس کو ہمارا ایک ایم او یو سائن ہوا تھا یونیورسٹی آف مالاکنڈ سے. اس کی پریکٹیکل اپلیکیشن ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. تو جس مقصد کے لیے آپ یہاں آئے تھے آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ اس میں کامیاب ہو رہے ہیں؟ یہ تو ایک بہت لمبا پروسیس ہے. ہم یہ کہیں کہ ہم جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے بیماریوں کی جو کیفیت ہے وہ بھی بدلتی جا رہی ہے. نئے نئے چیلنجز جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. جیسے پہلے بیماریاں تھیں چند ایک تھیں وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں, جیسے پلیگ تھا اور اسی طرح ڈیپتیریا تھا تب تھی وہ ختم ہو رہی ہیں. ملیریا ختم ہو رہا ہے, لیکن اس کے علاوہ کینسر دیکھیں, HIV اور یہ اور بہت ساری بیماریاں نئی سامنے آ رہی ہیں. تو نئے چیلنجز آ رہے ہیں, تو نئی تحقیق ہونی ہے, نئے کام آ گئے ہیں. جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ ایک لانگ ٹرم ایکٹیویٹی ہے, لیکن جو اس کانفرنس کے جو پارٹیسپینٹ تھے اس کا رسپانس کیسا تھا؟ الحمدللہ بہت پنجاب سے بھی, کراچی سے بھی, اور بلکہ KPK میں تو یہ کانفرنس ہو ہی رہی ہے. بہت سارے لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا. صرف بلوچستان سے بہت کم پارٹیسپیشن تھی. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ آئندہ وہاں سے بھی لوگ انشاءاللہ ہمارے پاس آئیں گے. تو ہر طرف سے پریزنٹیشن تھی. آزاد کشمیر سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں ہمارے پاس. تو ہر ایک نے اپنا کام جو ہے وہ پیش کیا ہے کہ ہم یہ تحقیق کر رہے ہیں, ہم یہ تحقیق کر رہے ہیں. دوسروں کے ساتھ نالج شیئر ہوتا ہے تو اس سے کافی زیادہ
علم جو ہے نا وہ آگے ٹرانسمٹ ہوتا ہے، دوسروں کو علم کے اندر چیزیں آتی ہیں. وقت یکدم کوئی ایک بڑی تبدیلی نہیں آ جاتی، وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ چیلنجز، ہم ایک چیلنج کو میٹ کرتے ہیں نا، ایک چیلنج کو پورا کرتے ہیں، اس کے علاوہ کئی چیلنجز مزید سامنے نظر آ رہے ہوتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر اپنا مختصر سا تعارف کیجیے. میرا نام ڈاکٹر محمد ریاض ہے، میں یونیورسٹی آف سرگودا میں اسسٹنٹ پروفیسر کے طور پر کام کر رہا ہوں، اور یہاں ہم ایک جوائنٹ کانفرنس پلانٹ فوڈ ٹو فائٹو میڈیسن کے حوالے سے کہ پلانٹس کو ڈفرینٹ ڈیزیزز کے اگینسٹ یوز کرنے کے لیے اس کی ڈفرینٹ فار ایگزامپل ڈائبٹیز، کینسر ایشوز ایسے ہیں کہ جو آج کا ریسنٹ بہت زیادہ ڈیولپ ہو رہے ہیں، اور جو پرانی کچھ ڈیزیز تھیں وہ کم ہو رہی ہیں، اور جو ریسنٹ ایشوز کے لیے ریسنٹ ریسرچ کی ضرورت ہے. اسی والے سے یہ پلانٹس کے سے متعلقہ ایک کانفرنس کہ ان کو ٹو یوز فار دی میڈیسنز آرگنائز کی گئی ہے، اور یہ جوائنٹ ایک وینچر ہے. اور ہم یہاں پر ایک بڑی ڈیلیگیٹ کے ساتھ آئے ہیں، اور ہم نے یہاں دیکھا ہے کہ لوگ جو یہاں کے جو لوگ ہیں وہ بہت زیادہ ان میں ہاسپٹلٹی ہے، اور یہاں نیچرل بیوٹی بھی ہے. اور یہ جو کہا جاتا ہے کہ یہ KPK کے لوگ دہشت گرد ہیں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ نہیں، یہ پرامن لوگ ہیں، اور یہ غلط میسج مطلب کہ پھیلایا گیا ہے کہ یہاں کے لوگ دہشت گرد ہیں. یہ بڑے ہی پرامن اور بہت ہاسپٹلٹی اور بڑے خوش اخلاق کے لوگ ہیں. جب سے ہم کل سے آئے ہیں انہیں بڑی اچھی طریقے سے ویلکم کیا ہے، اور بہت اچھے طریقے سے مطلب ہمیں ڈیلنگ کر رہے ہیں. اپنے علاقے میں آپ کو ویلکم کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. سر اپنا مختصر سا تعارف کیجیے. جی میں محمد فرید الحق PhD اسکالر ہوں آرگینک کیمسٹری کے اندر، اور سرگودا یونیورسٹی سے بلونگ کرتا ہوں. تو میرے لیے یہ بہت بڑا ایک حیران کن ایونٹ ہے خاص طور پہ، اور یہ عجیب سی بات ہے. لوگ کون ایسے لوگ ہیں جو KPK کے لوگوں کو دہشت گرد کہتے ہیں؟ عجیب سی بات ہے کہ اگر کسی کو شک ہے تو ایک مرتبہ یہاں آ کے دیکھیں کہ یہ کتنے محبت اور کتنے مہمان نواز ہیں. یہ ہمارے لیے ویسے ہوتا تھا، ہم ویسے سرگودا سے بلونگ کرتے ہیں تو سرگودا بیٹھ کے کہتے ہیں کہ یہاں پہ لاہور دیر میں دہشت گردی ہو رہی ہے، یہ جی بم بلاسٹ ہو رہے ہیں، یہ پتہ نہیں. میں نے تو دیکھا ہے کہ جناب اگر کسی کو بھی ہو تو آپ یہاں پہ آئیں، دیکھیں. اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہ کانفرنس جو ہو رہی ہے یہ بہت بینیفیشیل ہے. اور ہم کیونکہ اسٹوڈنٹ ہیں تو ہمیں یہ ہے کہ ایسی اور بھی کئی جو ہیں کانفرنسیں ہونی چاہیے، اور اس سے نالج بھی انکریز ہوتا ہے. کولیبوریشن کے اندر مختلف قسم کی آپ کی سائنٹیفک جو ہے اپروچز جو ہے ایک دوسرے میں کنورٹ ہوتی ہیں، آپ ملتے جلتے ہیں، اور اس کے اندر محبت اور خلوص بڑھتا ہے. تو ڈیفینیٹلی بات ہے کہ یہ ہمارے لیے خصوصی طور پہ ایک خاص ایونٹ ہے. یہ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں خاص طور پہ مالاکنڈ کے اپنے VC صاحب سے، اور سرگودا کے VC صاحب کی، جنہوں نے مل کے جی ہمیں ان لوگوں کے ساتھ، اتنے پیار کرنے والے لوگوں کے ساتھ ملنے کا موقع فراہم کیا. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو. د سرگودا یونیورسٹی د یو پښتون پروفیسر نه پوښتنه کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر خپل مختصر تعارف وکړئ. زما نوم ډاکټر اکبر علي دی، کیمسټري کې زما PhD ده د برازیل نه، او کرنټلی زه اسسټنټ پروفیسر یم په سرگودا یونیورسټي کې کیمسټري ډپارټمنټ کې. دغه میلمانه ستاسو راغلي دي، مونږ خو چونکې پښتانه یو، دغه میلمانه د دې ځای نه څه پیغام وړي؟ دوی د دې ځای نه خوشحاله دي، د دې ځای د خلکو نه، د دې ځای د لوکیشن نه څه وایي؟ اصل کې ریلیټ خدا ده چې کم از کم د دې کانفرنس د ابتدا دو کوله د یو میاشت نه مونږ اکثر سټاف روم کې کینو، نو دو خبره کوي چې یاره څنګه ماحول به یو دونه کیوریاسټي وه چې لکه سړی د افغانستان بارډر ته ځي، چې لکه دلته به ډزي یو دماکې به یو ډېر عجیبه انداز و. ما تاسو راشئ، ووایئ نه، تاسو مهمان نوازي وګورئ، تاسو کم زموږ حالات وګورئ، ډېر پرامن خلک دی، هېڅ څه مسله نشته. او الحمدلله چې راغله ویې کته په خپلو سترګو ستاسو مخکې انټرویوانې وشوې، او ډېر بهترین او ډېر زیات خوشحاله دي. بلکې موږ دغه دنیا ته دغه پیغام ورکوو چې هر څوک غواړي هر وخت راتلی شي. په انټرنیشنل لیول باندې هم موږ دغه ریپرزنټیشن کوو د خپل ملک د خپلې علاقې، که دا خو زموږ لوکل خلک دي او زموږ نه دونه لرې دي چې هغه موږ ته پنجاب دونه لرې نه دی، او بیا هم هغو ته دا اندازه کېږي چې یاره دلته به حالات خراب وي. تاسو دا سوچ وکړئ چې د انټرنیشنل خلکو د هغو به څه نظریات دي زموږ په باره کې، نو هغو ته هم موږ په هغې لیول باندې هم کار کوو. الحمدلله په دې لیول باندې هم کار کوو چې یاره د دو کم ګیلي دي یا شکوي دي یا کم
نور څه دغه دي شکوک او شبهات دي چې هغه لرې شي. خو د دې دپاره پکار دا ده چې دو کم از کم یو ځل راشي او په خپلو سترګو د هر څه چې تر څو د پښتنو کورونه وران وي د دنیا د آبادۍ وعدې دروغ دي. دغه هر څه د یو شمېر پروفیسرانو، طالب علمانو، سکالرانو د سرګودۍ یونیورسټۍ او ملکڼ یونیورسټۍ پیغامونه تاسو واورېدل. د دې ځای په هکله، د باغډیرۍ په هکله، د دې ځای د خلکو په هکله، د پښتنو په هکله د هغو سره وه. دغه هر څه تاسو ته ضرور رسېده. اوس دغه په تاسو پرېږدو چې تاسو دغه عام تاثر چې دی چې پښتون دهشتګرد دی، پښتون وحشتګرد دی، دغه فیصله به تاسو کوئ چې د دې پیغامونو اورېدو نه وروسته تاسو سره یې قایموئ چې آیا پښتون رښتیا دهشتګرد دی که نه، پښتون امن پسند دی، پښتون سیاحت پسند دی، پښتون د مینې سبق ورکوي، پښتون د امن سبق ورکوي. نو د بل پروګرام پورې د الخیام ټیم له ورکوي اجازت. د لوی الله په امان.